اشرف غنی ولی ډیر دښمنان لري؟ اشرف غنی سره د سیاسینو دښمنی ولی ډیره ده؟ او ولی اشرف غنی د ولس په منځ کې مینه لري؟ ملګرو، تاسو ټول په دې بهتره پوهیږئ چې سپینګیری بابا ولی پر موږ ګران ده. اشرف غنی څو موده وړاندې دوستم له پاچاهي ماڼۍ څخه وشاړه او ټولو ته یې وویل چې نور یې را پرېنږدئ. څو ځلې نوموړی کابل ته راغی او غوښتل یې چې له محبوب ولسمشر سره وویني، خو اجازه ور نه کړل شوه. ملګرو، اوس بیا جنرال دوستم ډیرې سختې خبرې او ډیر خطرناک اختارونه یې غنی ته ورکړي دي. راځئ چې ویډیو وګورو چې غنی ته یې څه ویلي دي. درنو لیدونکو، السلام علیکم. ستړي مشئ. د ولسمشر غنی لومړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دي چې د اشرف غنی تر دیکتاتورۍ مرګ غوره بولم. هغه تیره ورځ په خپلو خبرو کې په ولسمشر غنی سختې نیوکې کړې دي او ویلي دي که اشرف غنی په خپل چلند کې بدلون را نه ولي، نو د افغانستان لپاره یې بایخې پایلې ونه لري. دوستم زیاتوي چې د ولسمشر غنی سره د یو مټ په څیر ولاړ و، خو په وینا یې چې هغه د خپلو سلاحکارانو خبرې ومنلې او افغانستان یې اوسنی وضعیت ته راوست. هغه وایي چې زه لومړی مرستیال یم او د لومړي مرستیال په توګه چې هر کله وغواړم باید له ولسمشر سره وینم، خو وایي چې اوس کله له ولسمشر سره د لیدنې غوښتنه وکړي نو یوې نجلۍ ورته په ټلیفون لیدنې وخت ټاکي. هغه همدا راز وویل چې دی اندېښمن دی ځکه په کندوز کې د ولسي خلکو پر ضد ټاکنو راایستل شوی دی او خلکو په ګوندتاغونو وهل شوی دی. هغه وایي چې که حکومت دغه حالت ته دوام ورکړي نو وضعیت به یې د ډاکټر نجیب له وخت نه هم بتر شي. هغه ګواښونه کړي دي او اشرف غنی ته یې ویلي دي چې موږ په نشنلیستي چلونو پوهیږو او که ته موږ ته په دې چلونو ځپې نو په خپل تابوت کې به خپله میخ ټک وهې. هغه همدا راز د ولسمشریزو ټاکنو د ناندریو په اړه وایي چې څوک پوهیږي چې اشرف غنی دې ټاکنو کې درغلي نه وي کړې. عبدالرشید دوستم په ولسمشریزو ټاکنو کې دا ځل د عبدالله ملاتړ کړی و. د یادولو ده چې جنرال عبدالرشید دوستم هغه مهال له صحنې وویستل شو کله چې اشتی دعوه وکړه چې له هغه سره عبدالرشید دوستم او د هغه ساتونکو جنسي زیاتی کړی دی. درنو لیدونکو، د پښتو ژبې تر ټولو مهم کرا او دقیق چینل در سره ضرور لایک کړئ.